أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسا کی جواب سوال دوی له الله سزا ور کوي دا ظلم نه دی. الله جواب کوي چې نه دی بد کارونه کړی نو بس الله یې سزا هم ډیره بدره کار دوی کړی غلط. ذالک بما قدمت ایدیکم دوی ته ویل شي دا په سبب دا چې مخکې لګلی تاسو نه سنو وان الله ليس بظلام للعبید یقینا نه دی الله خاوند ظلم بندگانو لرا نسی بنی چې الله دې ظلم نه کوي لږ ظلم کوي. علمي صيغه کې لیکي دې ته ویل شي فاعل شي کذا ليس الله بذو ظلم ورسا کې بل زجر. دوی نبی صلی الله علیه وسلم مستا خبره نه منو ولی ویون دا هغه دین تابع چې کله غنیمت خیر او خیرات ای بکی خود بر ابو هريره کو بوس وسو ته خو استعمالي جواب چې دا کوم خبره چې تاسو کړی دا خو مخکې بیا عمر راوړې و تاسو خو غوې مرید کړی نو ارکرم شاعرت نو معنا زد دي دې سلام زد د محمد صلی الله علیه وسلم سلام زد دي. الله نبی صلی الله علیه وسلم باندې زیات خبرکی دی وجه شیخ الاسلام ابن تیمیه کتابونه کو اثار المسلول چې محمد صلی الله علیه وسلم کنځل وکړه بس په وردانګل پکار دي وجلی پکار دي حکومت او دي خلک سره را به تند پکار اسلامي خلافت چې پلاني کنځل کړي څو حکم نه الله په وردانګا الذين انسانانو قالوا شدي ویری ان الله عهد الينا يقينا الله مشر الله وسکړي الله نؤمن لرسول چې موږ تصدیق نه کوو چې رسول تر دې چې راوړي موږ لري قرباني تاكله النار چوري وخوري. حدیث کې راځي کنه زموږ د امت یوسین خصوصیتونه ارزه کې زموږ منشکي شوارا معلومه زین چې قبرستان دی حمام دی. دویم غنیمت موږ له جایز کې تیمم رسول الله فرمایي موږ زوف وکړه کمزوري و نو ځکه الله زموږ دې زوف راوکړه کار اسانه کی په خوا به شهادت وو چا به خیر خیرات کو نه به یوځي کې خو د قبولیت علامه دا و چې ور براغه و به سوزو موږ دا هغه چا خبره منو سانه منو. جوابداري چې زمانه مخکې ډیر رسولان راغلي وو دا کومه خبره چې تاسو کړی دی راوړې و لیکن تاسو امرت کړی دي قل معنا ورته وایا قد جاءكم يقينا راغلي تاسو رسولان من قبل زمانه مخکې بالبينات پډیرو دلیلو رسولان کی تنوین د پاره تعظیم او تکثیر رسولان مشت خلق دي او ډیر شي تم دي وباللجو پاس باندې قلتم تاسو وی اور با ختم کړه پرما قتلتم ول مواشل تاسو وجلی د صد وجه د نبی صلی الله علیه وسلم دي ان کنتم کوي تاسو صادقین رښتینی تسلی. نبی صلی الله علیه وسلم دعوت کې وکي سده عبارت الله آیات کې جواب وکړو چې او نبی نن داخله ستا تکذیب کې خپکهګا با ستانه د مخکې رسولانو تکذیب شوی دی ای صبر کړي نو ته هم څه کوي صبر وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم ډیر اوچت صابرو او ډیر تکاریف هم راغلي حدیث کې راځي کړه څومره تکاریف شما باندې راغلي بلیو نبی باندې نه راغلي کنزل ورته وشوا تکلره ورته پر سر کې خود لې شو مهاجر کې زخمی کې ملګری ورته شهیدان کړه د لورینو بیزتی ورته وکړه دا او کان نه وګرځولې داغه د صحابیاتو بیزتی وکړه سمیه ابو جهل دیونی ولې په دیو پورې وتړل بلبل د شرمګاه کې پنيزه ولدي ظالم څومره لوی ظلم دی سر پاسه موږ تاسو په خلی یادو دا نبی صلی الله علیه وسلم خود شیدل خپلار بچو باندې څومره خپکی الله تسلی ورګی چې نبی خیر دی صبر کوا فقط کذب یقینا تکذیب کړی شوی د رسولانو من قبل احسان وړاندې جاء بالبينات راته کړه په خار دلایل په وړو کتابونو ول کتاب المنیر هغه کتاب چې پړک والا جاء بالبينات جواب سوال کې دې چې خلکو سره کتابونه نه و قوم برت کړي وننه هرڅه موجود و ورسا تو صلی الله وی هر چا باندې مرګ راځي
هیڅ کوم بچ نش پاتې کېږي عمل له ګورو نه به فیصله کوو ښه عمل وکړي كل نفس نار یو نفس الله ذائقه الموت سکون کنه مرګ دی وانما یقینا پردر کې دی چې تاسو له اجرکم تاسو اجرونه د عمل يوم القيامه پورز قیامت سوچ بچ کې شو د ورنه او ادخل الجنه او داخل شو جنت لا فقط فاز دا کامیاب شو د ورنه بچوي لاړ جنت لا دنیا نه بیرغبتی حاصل بدی ته دنیا داشن خو الله غسه دوکرا دی باندې ګډ ورنه شي ومل حیات الدنیا نه د ژوند نه الا متاع الغرور مگر سامان د دوکي ورسات کو صلی امتحان يهود بتا سره کنزل کئ مشرکین به کنزل کئ صبر وکوي خامخا تاسو باندې اسبه کې دیش فاموالکم ساسو مالونو مبارکه وان پسکم ساسو رسانو مبارکه ازمیت په امتحان کې دا زکات عشر نفلی صدقه انفس امنه بچی مریشي مرشي تا ملګری او خامخا اور من الذين دعوا الكتاب چې دې ورکړې شوی کتاب ساسو وړاندې او من الذين اشركوا اېدي مشرکان نظر زید اذن کثیر معنا کنزل وکي مشرکم کنزل کې اسلام لا يهوديم کوي تاسو بس کوي الله دې وکړه صبر او تقوا وان تصبروا الله صبر مو کو تقوا مو کړه فإن ذلك من عزم الامور یقینا دار په خو کارون نه دا دور العزم ان بيو کار دی بالصبر واليقين تنال الامامه في الدين شيخنا شيخ الاسلام ابن تيميه هغه فرمایي ابن کثیر فرمایي صبر او یقین معنی الله دې خلکو له مشرب دین کې ور کوي کلک الله یو درېدل ورسات کی زجر ورکی دې خلکو له الله ما دوی لویری وو چې دین د قران دا خلکو له بیان کې تورات انجیل زبور دوی څه شالو ورزول په سورۃ النشوا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ پاک ان شاء الله واقصو میثاق الذين فخلوا ذاق شاوت الكتاب شیء ورکړی شوی کتاب میثاق سمانا العهد المؤكد باليمين مضبوط لوسو د څه بارکه چې تاسو بیانوي کتاب للناس خلق لا ولا تكتمونه ان بپټوي فنبذوه وراء ظهورهم وګرځو دي هغه ورسره شاګانو وای قصبی دې په مقابل کې سمنن قلیلن پیسې لګي په بي سما یشترون الله ډیر بد اصله چې خرڅ کې پیسو رټینګ نشو قلیل دا معنا پانی دی لګي حرامي ورسات اوس د يهود بل صفات يهود عجيبه خلک کار نه کړي خلکو له وجه دا کار مونږ کړي دوی د نبی تایید نه وکړي خلکو له ویلې وېسمو ورکه د شاق درړي چې لازم تایید ولا دی الله دا ولي لا تحسبن ګمان مکوا الذين پاغ انسانانو يفرحون چې دی خوشاله دي بما پاساتو چورته راته کړي چې د حق مقابله را ويحبون خو غني چې دي صفات دی وکړي چې بما لم يفعلوا پاغه څه کوم کار دوی نه دی کړي څه مطلب يهود د نبی صلی الله علیه وسلم مقابله کړي یو څه صفاتونه به ملک بیان کړه به خلکو له څه مرز مو توشید کوي موږ شکر استاو سید کوو نو فلا تحسبنهم الله يغمان مکو په دې شری کامیاب دي بچ دي عذاب نه دوی الله عذاب دي علیم درناک اي الله دوی عذاب ورکی جواب ولله ملك السماوات والارض خاص الله له حکومت د اسمانو د زمکره والله على كل شيء قدير دی الله پاره باندې طاقت والا چې طاقت دی الله دوی له وړي سزا ورکی عذاب ورسا کې عقل دلیل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم د شپې ناس مسواک ورو شړلې ملګری دې بختنه وکړه یا رسول الله ولې شاړي وېد شي آیتونه ما باندې بیگانه نازل شوی دی چې انسان ولې او سوچ به کې ونه کې ودا سره برباد شي دا آیتونه دي دا عقلي دلیل دي دا د الله په مخلوقاتو کې سوچ سړي ایمان له ترقی ورکړي حسن بصری فرمایي یو سات سوچ د الله په مخلوق کې د یو کال قیام الليل نه زیات عبادت له ثواب لري سوچ لږ وخت وباسي د شپې کړه سوچو د اسمان کې ستوري ګور اسمه ګورا
اسمان ګوره ډول ګوره وریس ګوره غرونه ګوره هوا ګوره انقلاب ګوره رغونه ګوره سیندونه ګوره بادونه ګوره ګرمي ګوره یخني قسمه قسم مخلوقات قسمه قسم استعدادونه یالله دا ټول تا پیدا کړی نو ستا بندگی پکار ده بندگی وکي ان فی خلق السماوات یقینا بجوړ د اسمانونو د سمګه کې خلق السماوات امنه اوچته چوت پکې نشتا ستوري پکې نشتا ستوري پکې نه سپوږمۍ پکې را اوچت اسمان ندي عجيب مخلوقات سمګه کې مګورای واختلاف الليل والنهار په اختلاف د شپې او د ورځ کې یوزي بلناسي یو رڼا بل تیارو یو وګدو بل وړا یو یخ بل ګرما لا آیات پدې کې نخري لري الالباب خوندان دا عقل لرا الله قدرتونو نخري آیات شکارونه تاسو معبودان کولې شي نه حقدار د بندګۍ نه دي کنه حقدار د بندګۍ چې هغه والله دی دول الالباب څوک دي الذين انسانان يذكرون الله چې ادي الله قياما فولاړ باندې وقعودا پناسو على جنوبهم فقول وار قربان الله يدي سمعنا مجاهد دي کله دې صورت حال کې واقع شي چې په ولاړ جګړه کوي کله دې سخت راځي چې ګونډه ماته کوي کله دې سختي وګڅن لويډه سي کوي الله دې وړو حالات کې ما يدي فهم انسان جوړ دې په ولاړ الله يدي لګ نه جوړ دې پناستا بالکل نه جوړ دې پاړ خو کډ باندې پروت دي الله یا دول پکاري تاسو پختره ورشي دي مریضانو پختره وکي چې تامېلا قسمه مرزونه په کلونو میاشتو پراتري بیچارهګان دروغ صحت معلومات به تاسو له وشي هر وخت الله له بندگی یا عام حال په ولاړ الله یا دوی پناسته پاړ سوچم کوي شنو چې به سوچ ژوند کوي ويتفکرون او سوچ کوي په خلق السماوات والارض په جوړ د اسمان نو زمګه کې نتیجه سوچ دار رب منا یا رب زمون دا وایي ما خلقت عذابات رن دا پیدا کړی دا شین आवाज سبحانك دار کې څو نقصان نه پاکي فقنه ساتمغه عذاب النار دا عذاب دورنا دي ګل یو مقصد دی بل دعا ربنا يا رب سمون انك من تدخل النار يقينا تشور رسول داخل کې فقط اخذته دا خطا او شرمو چار څو داخل کې الا ول شرمو وما للظالمين انه به ظالمان من انصار سکومکی ورشا کې بل دعا یا الله څخه پر قرآن आवाज لګاو د قرآن درسونه وو موږ به کې برخه اخسته قرآن په आवाज موږ لرا کې موږ برالو د نبی خبره مو منلې ربنا يا رب سمو اننا سمعنا مناديا يقينا من وكي خضر आवाज کو ان کې دنیا کې منادي مراد قرآن منادي مراد نبی منادي مراد قرآن دای دی شریف د قرآن درس کو आवाज به شو موږ ورلو کنه خواله دې سړي څه ویلې چې ما په طرف باندې ودرېږي پیسې راګي ګوتونه راکې نه دې قرآن ولې وکارو ینادي خلق له आवाज کو ایمانی چې ایمان راوړی په الله ان امنو بربکم بخل رب ایمان راوړی د قرآن ولا عادت هم داري دې بر خلق د عقیدو د عمل کوشش کوي نو څه شرم وکي فامننا من ایمان راوړی یا رب زمون فاغفر لنا بخنه کوم لازم د ګناونو وري زمونږه زمونږه سیئات لازم ګناونه وفات کوم ابلا مہار ابرار د نیکانو سره صفات د نیکي کې الله وفات کا پھر دای سره به ډاله ټپلا دي کې موګر سوا بل دعا ربنا یا رب سمون واتنا کوم لرما واتنا شنا موږ سره وعده کړی انا رسولک در رسولانو په شبا علی لسان رسولک در رسولانو په شبا باندې مو شرما یوم القیامت قیامت پورس انک لا تخلف الميعاد یقینا انت مخالفت وعده نه کوي اول کې ویل ان الله انت الله خبره کړو دل تر دوی ورسا کې جواب سوال دی خلکو خوري راځي په دعاګانې وکړي اے قبول شوي جواب
فاستجاب لهم ربهم بس قبول کړی دوی لاره بدوي ان نشم نزایکم عمل عامل عمل د عمل کون کې منکم ساسو من ذکر عمل کون کې نارینه یو کسنانا باز د باز نورونه دي ساسو خزر کسړي او چې عمل کوي الله داس ما دوست دی الله کار د عمل سره دی نو سوال هغه چې کوم عمل ډیر بهتري جواب فالذين انساننا اجروا شي هجرت کړي او اخرجوا استلشي ولید کورنا مجونه شي ویلي هجرت کې دار حرب دار اسلام دا هجرت کې ګناه مجلس دا دې کې ځاله هجرت کې د بدعت محلینا غزاله د سنت محلیلا هجرت کې د ازنه چې د بدل لبه کې zarar دی غزاله چا من دی هجرت کې د ازنه چې د مال لبه کې zarar دی غزاله چې مال محفوظ دی مجور سغیوی له خرجو مجاهد الله وینو وته خو د خلکو تنګ کړي استلاړ هجرت وکړه بل ملک من دیارهم الله خپل کور او خپل کور کې وشه د حق او سره چوي لیستو اوس مجاهدون الله تسلی ورکړي چې تاسو جرم نشتا صرف زما په سر باندې الله داخله تاسو تعذيبي زما د وجنه zarar ورکړي شوی دی مجاهدون لفي سبيل زما په لار کې جهاد کړی دوی وقتلوا شهیدان شوی دی لو کفر الناس بورجهم د دین د دې ګناهونه داخل به کما الله خامخا باغون لرا تجربه یې کما منتا تلن هارو داخلان نهرونا عجیب جنت دی څلور قسم نهرونه دي سوره محمد کې برش یو نهر د شودو دی او بدی شراب او عسل خالص عسل اوس پاسي بورا وغیرہ اولی کی د پاسه مچې پیوځنه خالص شاهتونه دوکې ال تعالی صفا دي صفا هیڅ پکې نشته ثوابا من عند الله اذا بدل الله دخانا والله عنده د الله سره ثواب دی کی بدلی د الله سره دا سه بدلی شي د حد نه سوا حدیث کې راځي رسول الله فرمایي الله تعالی فرمایي دروشدار بدله ز پخپل ورکوم انا عجز به د هر عمل د ملائکه په واسطه ذکر دا الله دم بنده باندې انکراز دی شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي دې حدیث دا مقصد دی چې کله یو سړي روزه ونی ولا عجبه دې سړي ز پر روزه کې وګټلم الله زموږ شو سمو خیال دی چې زموږ دې روزه د وجنه الله موږ تاسو وګټو الله زموږ شینو مزي خدل ته مزي چې به غواړي بس الله به درکې الله زموږ شو معنا ده جواب د سوال یلا دا ست دشمنان دې په بدمعشي بری خارونه کې ګرځي په یو طرف باندې قطاعات او په بل طرف الله په دې دوکانه شي دا لګ مزيدي پرې چې غرور کې ځای راګیرو دوکه دې نه کې تعالی الله او تقلب الذين او وقت الله وقت دا چې کافرانو دې په دې خارونه کې اطراف کې خوني شو شي کار کې وشي متاع قليل سمعنا لهم متاع قليل دې لګ مزيدي اسماعیلی کې ویل قرآن په تفسیر کې ما کوشش کو د متاع په لغت نه پوهیدم بل ورځ لاړم طائف لا یو مور دا لوخي منشي اشوره وسري کندالو کې چې په منځل کې یا تور سپیر هغه دې او تختوله وې دې دلو لاوازو کې شی لوري سپي متاع او تختوله ما معلوم کړ چې دنیا تشبيه دې سره ده الله دنیا خاصه ګندګي ده مردار ده یو سړی ډیر مالدار رسول الله فرمایي دي دا مقصد دې کډیر مالدار ده مردار ده لور کړی شو متاع قليل لک مزيدي به زیر دوی چې جهنم دی او به سلمان ډیر بد فرش دی وزيري لكن الذين هم غرق انسانان چې الله نه يريدلي رب دوی چې نه يريدلي رب دوی نه لهم جنات دوی باغونه دي بهي کې به غلان نهرونه خالدين فيها همیشه به باغې کې عمر رضی الله عنه واجب سره دی درې خبرې ملګرو لا وکړي سبا نه بل سبا ان شاء الله داغه یو لس اقوال ذکر کو د کاڼي کرخي دغه د کاڼي کرخي ذکر کی پلاني شی ویلي دي لیلن شی ویلي دي پنيس بوش شی ویلي دي اوباما شی ویلي دي هغه شی مونږ وی راشي عمر رضی الله عنه ویلي دي عمر درې خبرې کړې رسول الله هو یو چې الله مخه له درې کې ډېر پاجزه ودرېګا مونږ کوي مغرور چې مو درېګا سم لګیو بدمعش ولاړی فهم چې کله قبرستان باندې ورځي ډېر عاجزان کې پیدا کا
چې داس ما سي دي څه قهرمانان دلته پراته دي حسن بصری وسړی ول قبرستان کې ډوډۍ خوړې قسم په الله د زړه کلا کې دي عبد الله بن مسعود وسړی ولیدو جنازه کې خندل تر مرګ پورې تاسو ما ورانه ده قبرستان نشکل لاړې دي عاجزي وکړي ویم عمر رضی الله عنه فرمایي دریم چې ګناه دی ول د لګ ځان ټینګ کا بعض خلک دا ګناه شوی ونین شي ټینګيږي نه لګ ځان ټینګ به ټول عمر راحت دی شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي وی ګناه شي کله ولیدا یو لاس منټه په تکلیف یې ځان کلک کې ورسه به ټول خوشالي ده او که چیرته ځان په ورو غرزاو څومره ګناونه موږ تاسو کړی اسی سوچ کوا لس کاله مخکې 15 کاله مخکې 3 کاله مخکې یو کال مخکې د شي ګناونه مونږ کړی چې مونږ لا یاد نه والله ځان سره لیکلي دي دا په قیامت کې به مونږ الله پیش دي ځکه الله وایي هغه څوک چې د الله نه یریږي الله نه شریږي به ګنا نه کوي نزلن الله بالمسجد من عند الله اذا الله دخوانا مود الله ملواني يلتا الله چې ملمسته کړي ساجيبه ملمسته وما عند الله كم شهد الله سره شری خير للابرار دا غره دي نه کانو لا ورسات وسوي چې دې صورت کې دا اهل کتاب وبدي خو تاسو بیان کړه مونږ بیان کړو مې دا ټول اهل کتاب د شنه دي که خلک بغشتا وان من اهل الكتاب باشد اهل كتابنا لمن خمق قصود شي ما لري فالله وما انزل اليكم فاغسج دا سو نازل شوی دی وما انزل اليك كم دول نازل لي عاجزي کوي الله لا يشترون نعقل فيتون الله ثمنا قليلا پیسې لګي عبد الله بن سلمان فارسي د څومره عاجزي کوله اولئک دی خلق لا اجر د دوی د عند ربهم د دوی د رب سره عند ربهم معنا د الله په امر عند ربهم دا معنا ما باندې پناه نه راځي الله وی استغفر سزا باندې استغفر عمل پناه نه راځي ان الله سره ولي صاحب الله دې سره حساب ولا دې ورساګه ترغیب صبر الله یا ایه الذین آمنوا اے د ایمان والا او صبر کوي او صابر وینا صبر کوي ورابطو د اسلامي ملک سرحدات ټینګ کوي واتقوا الله الله نو ویریږي چې شي کامیاب اصبر صبر کوي په بار د شبهات کې چې کوم نو سوارا وکړي دي صابر وینا کوي په صبر باندې په بار د انادیم اهل کتابو رابطو کله چې په اصول چې ماته اصول ویلي سلور تقوا ځان کې پیدا کړي اتحاد پیدا کړي دوا دعوت قرآن و سنت لور کوي درې خاص کر دیو نشوارونه جدا شي او اتقوا الله د الله نه ویریږي امتیاز د صورت عمل کرا ولای دایت په تشریح کې به د فضیل ابن عیاض قال عبد الله بن مبارک یشیر راولېګو الاړو حج لري خلا حج نشي کنه عمرې نشو هغه پښتنه وکړي فضیل سیم نخکاری بیا خو حج لاله خبر نه عمرې لاله تشيرون ورته راولېګل يا عابد الحرمين لو ابصرتنا لعلمت انك في العباده تلعب من كان يخدم خده بدموعه فنحورنا بدمائنا تتخزب او كان يطعم خيله في باطل فخيولنا يوم الصبيحه تتعب ريح العبير لكم ورحل عبيرنا رحجصنا بك والغبار الاتيب ولقد اتانا من مقال نبينا ليس الشهيد بميت لا يكذب وإلى حرم عابده قسم بالله چې ته پرې مطاب کې ګرځي را ګرځي عرفات کې الله له سجدو باندې پروت دعاګانې غواړي خود مجاهد عمل چې د خپل عمل سره ګوري دا څه عمل دې لکه چې ټوخي اسې عبسته وږي وته د شپې په اخر یې سګرو چې شوي سترونه وخ روان شاړي مجاهد په سینه باندې ویني روانه ده ته شپې په اخر یې سګو د سونه کوي هغه د شپې په اخر یې سګي اس جن کوي په دشمن باندې ځان ورغورځي ستا سره ودا کوي سعودي وړي کعتر راوړي عود د مجاهد عطر چې هغه د اسونه د پوګردونه لري په یاد ساته قسم په الله چې د محمد صلی الله علیه وسلم یو فرمان مونږ لراغلي دي کم سره چې شهید شوی دا ژوند دی ومل نه دی چې کله فوزیل ابن عیاض دا خط ولیدو سترګونه یو کړهړ صدقه ابو عبد الله بالکل خبر آشنا رښتیا کړه هر څه پرې خو د ولادت څنګه الله
الله یې ورابطو اسلامي ملک سرحدات راټینګ کړي دي مسلمانانو دي مظلومان الله دفاع وکړي رابطه دا معنا هم د شموږ دوی کې بل مانځي انتظار وکړه صورت کې عجیب امتیازات عیسی علیہ السلام بارک ویل شدا ګوره بندره د وشری مسلې ذکر کړه تفسیر او تعریف وکړي د اولل الباب